اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبادت چی دا ریاشی پکار ندے، عبادت چی پر ریاشی پکار ندے، نروا کار چی رواشی پکار ندے، نروا کار چی رواشی پکار ندے، پخیارو پکا مکل کے ډیر فرق وی، پوخیار او پکا مکل کې ډیر فرق وی، چې د خرنه جوړ د داشی پکار نه دی، چې د خرنه جوړ د داشی پکار نه دی، د غرور انجام ته ګوره حلاکت دی، د غرور انجام ته ګوره حلاکت دی، سړی ډیر چې په هوا شي پکار نه دی، سړی ډیر چې په هوا شي پکار نه دی، محبت کوي مزه د اصیلانو، محبت کوي مزه د اصیلانو، چې کمسله دی لیلا شي پکار نه دی، چې کمسله دی لیلا شي پکار نه دی، هر پختون چې حیاناک وي حق کاریږي، هر پختون چې حیاناک وي خخ کاریږي، کوم پختون چې بی حیا شي پکار نه دی، کوم پختون چې بی حیا شي پکار نه دی، ابراهیم د غریب مدد پکار دی، ابراهیم د غریب مدد پکار دی، ستا له در چې بنوا شي پکار نه دی، ستا له در چې بنوا شي پکار نه دی.